بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګرانو زده کوونکو، ان شاء الله چې روغ او جوړ اوسئ. ګرانو زده کوونکو، من خپل نوی لوست چې څلورم لوست دی، موضوع مو ده د شهادت کلمه، تاسو سره شریکوو. چې زموږ تیر لوست دریم لوست و د طیبه کلمه وه. که د تیر درس په باره کې سوال لرئ، انتقاد لرئ، موږ سره په کومنټ کې شریک کړئ. خیا ګرانو زده کوونکو، موږ خپل درس شروع کوو. نننی درس مو د شهادت کلمه ده. ما تاسې ته په تیر درس کې وویلې چې د لومړۍ کلمه د طیبې کلمه وه، دوهمه کلمه د شهادت کلمه ده. زه دا کلمه تاسې ته وایم، تاسو ما سره تکرار کړئ تر څو په تلفظ کې مشکل پیدا نه کړئ، یعنی په زیرو زبر زیرو زبر سره ولولئ. خیا ګرانو زده کوونکو، غوږ ونیسئ. اشهدو، اشهدو الله. دلته یو خبره زه تاسو ته کوم، موږ دلته نه وایو چې الله، ولې دلته نون نشته شوی دی، اما بعد د نون نه لام راغلی چې لام شت لري. دلته نون ساکن دی، بعد د نون نه لام راغلی، لام شت لري. دلته موږ نون نشو لوستلی. دلته وایو چې الله اله الا الله و اشهدو ان. دلته بیا وایو چې اشهدو ان، ولې چې دلته نون زبر لري او شت لري. دلته چې اشهد ان محمدر، محمدر. دلته هم متوجه اوسئ، دلته دال دوه زبر لري، تنوین راغلی. دلته موږ نشو کولی چې وایو محمدن، ولې چې بعد د دال نه ری راغلی. ری چی لري؟ شت لري. دال د ری سره جنګو. محمدر رسول الله. بیا تاسو ته تکرارو ما غوږ ونیسئ. اشهدو، اشهدو الله اله الا الله و اشهدو ان محمدر رسول الله. خیا ګرانو زده کوونکو، کله چې تاسې تلفظ زده که، اوس اړین ده چې معنا یې هم زده کړئ. ښه غوږ ونیسئ معنا لپاره یې. اشهدو څه معنا لري؟ ګواهی ورکوم. الله اله الا الله، چې د بندګۍ وړ یوازې الله دی. و اشهدو ان، و او گواهی ورکوم چې محمد رسول الله، حضرت محمد صلی الله علیه و سلم دی الله رسول دی. یادفه بیا هم تکراروم، غوږ ونیسئ. اشهد الله اله الا الله، گواهی ورکوم چې د بندګۍ وړ یوازې الله جل جلاله دی. و اشهد ان محمد رسول الله، گواهی ورکوم چې حضرت محمد صلی الله علیه و سلم دی الله رسول دی. هیله ده ګرانو زده کوونکو چې نننی درس مو زده کړی وي، یو سم لاسته راوړی وي تی. خیا ګرانو زده کوونکو، ستاسو کورنۍ دنده ده چې دا کلمه تکرار کړئ، زده یې کړئ، تر څو وکولی شئ په اسانه طریقه تلفظ کړئ. تر څو تاسو تکرار نه کوئ، په یو ځلې نشئ زده کولی. ګرانو زده کوونکو، انشاءالله چې نننی درس مو زده کړی وي. ګرانو زده کوونکو، که پیشنهاد انتقاد لرئ، موږ سره یې په کومنټ کې شریک کړئ. چینل سبسکرایب کړئ، لایک کړئ. تر بیا ښې چارې، الله مو مل شه.